کم تپوس میں چھو کو خلق ہم دا تپوس کی چھتا سو مولانا صاحب دو پاٹھے نہیں ستی مہربانی جی ٹول ناول خود شکریہ دا کم دیر آیت درست آیت جی دیر ہمون دا پس دیر ہمون دا پس او دا سے دے چھے سیاسی گندونا سیاسی جماعتونا یا خو پا مباداتو باندی اختلافات رازی او یا پا تنظیمی معاملاتو باندی او یا پا پالیسو باندی اختلاف رازی متا ته معلومه ده چې په دې پارټۍ کې دنه مولانا محمد خان شیرانی صاحب په ډېرو اهمو مناسبو باندې ما چې 50 کال د پارلیمان تجربه مې اشاره غته ده تجربه او زما هم تقریبا صدا سه د 2002 نه بعد بیا ز د پارلیمنت حصے ما تنظیمی معاملات ته کوم ز د صوبې او د څنګه چې تاسو خبر وکړه نو زمونږ داسې د مفاداتو په حواله باندې اختلاف او جنگ نشته. اولنۍ خبره دا ده چې د 2002 نه بعد د دې نه 2002 نه مخکې که تا ته احساس وي نو همیشه دپاره مونږه سامراج دشمن ایجنډا چې ده نو دا چلولې ده او مونږه زیات د حکومتونو حصه نه یو پاتې شوي. لیکن 2002 د الیکشن نه بعد د جماعت بنیادی پالیسی بدله شو او کله چې حکومت تراله جی چې حکومت ترالو نو دا خبره ښکاره وه چې بنیادی پالیسی دا بدله شوه چې د سامراج دشمن په ځای باندې سامراج دوستی مو اډاپټ کړه سامراج دوستی اډاپټ شوله نو خبره دا وه چې مونږه د دې خطې په وسایلو باندې د دې خطې د خلکو قبضه دا جایزه ګڼو او د بهر نه راغلي قوتونه چې دلته نو اوس مولانا صاحب خو دا خبرې کوي ما په خیال د خبرو هدف پورې چې مونږ کوم اورو نه اوس پورې دا خبره اوس دا خبره نشي کولای دا خو کله کله ماته دا خلک وایي کنه چې عمران خان چې د امریکې مخالفت کوي د آزاد خارجه پالیسی په حق کې خبره کوي د کرپشن خلاف خبره کوي نو دا نور زمونږه مرګري وایي چې مړه دا اسې وایي ټوکې کوي د چرته د امریکای مقابله کولای شي نو موږ ویل خو خیر د ټوکی تاسو هم وکړئ کنه بلاول زرداری دی هم وایي چې د امریکا مرداباد دغه نه منو دا شابه شریف دی هم وایي مولانا فضل الرحمن صاحب په ټول عمر امریکا مرداباد ریلی کولای او د امریکای خلاف کلک او دغه د بیړو خلاف به خبره کوله نن دې دې یو خبره وکړي په ټوکه کې دی وکړي نو اندازه به ولګیته د تاسو د جماعت پالیسی بدل شو که صرف مولانا صاحب بدل شو نو اصل خبره دا ده پالیسی خو به اعلی بدل شو وای چې دا خبره په جنرال کونسل کې زمونږ په پالیسی ساز اداره چې د جنرال کونسل ده یا موږ ورته مجلس عمومي وایو نو مجلس عمومي کې یا په جنرال کونسل کې دا خبره نه دراغله دا پالیسی جوړه شوې نه ده دا پالیسی جوړی عمومی دا جنرال کونسل جنرال کونسل پالیسی جوړه خو پاره کې دا پالیسی نه دا مونږ بار بار وی چې دا امریکای سره دوستی دا پالیسی چې کوم دا مولانا صاحب ذاتی پالیسی دا ذاتی د دیو خاندانی پالیسی